عزتمند مسلمانانو مشکلاتو دپاره د حل کېدو دپاره یو مجربه نسخه درته ښیم، ډېره بهترین او ډېره اسانه ده. سحر او ماښامونه پس سل وار ویلو سره به الله جل شانه ستاسو هغه دعا قبلی، هغه مشکلات په تاسو حل کوي. د سحر مونځ چې کله وکړې نو په خپل ځای به کښېنې او 100 دفعه به انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانک هو الابتر. دا صورت په یو وړوکې صورت ته اخري سپاره کې 13مه سپاره کې، او د ماښام مونځ نه پس به بیا 100 پیرې ان اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانک هو الابتر 100 وارې به دا بیا ووایي. خو کوشش به دا کوئ چې دې دوران کې به چا سره خبرې نه کوئ او الله جل شانه ته په توجه کې ناستئ. او بله دا خبره چې مخکې او وروسته به تې څه ناڅه درجه کې درود شریف وایي، ځکه حدیث مبارکه کې راځي مفهوم داسې دی چې کومې دغه دعا نه یا کم اذکار نه مخکې او شاته درود شریف وویلی شي، الله جل شانه هغه قبلی. نو الله جل شانه دې زمونږ ټولو مسالې حل کړي. دا ډېره اسانه وظیفه ده، انشاءالله ستاسو کار به الله جل شانه کوي. جزاک الله.